الله دې نه نه کوي، الله دې نه راولي. ما زوره کنه هغه ته وویل چې په ژوند خوشحاله یو وي داسې چې هغه څه لکه یو انسان دی. زه تا نه یو سوال کوم، لکه ته په دې ژوند باندې داسې خوشحاله چې زه دا قسیم ټیکي. اه بس شکر دے اللہ، الحمدللہ. زړه نه تپوس وکړه، د سمجھاتی ہوں خولې نه کامران، تپوس وکړه. سمجھاتی ہوں تمہیں میں. دزرا نے تو پوزو کو شکر الحمدللہ، دچانا چانا کما خونی ما سنا پاتے خونی ما صدا پارا بخب گان کو وزدا او سماغ پیسو طرف للاړه. زه ته وایم چې یو انسان څه زه اوس زه خو بې زه نه د یم. پیسو طرف نه نیم تلی، یو منټ یو منټ زه د یو منټ زه د پیسو طرف ته نیم تلی. زه سر نواله خپو پوری خبره کوم، دو سترګې لرما، خ خپل لاسونه لرما، خ جگہ جوړه یم الحمدللہ، ار لحاظ سره پوره یم، د الله شکر دی. ګوره دا ګوره مرګه خو منی کنه چې مرګه شته شته کنه. زه خو پې نه یم خوشحاله، زه هم چې زه سره پیدا نه وي آغه شان خو بیا هر کس وی چې وزه پیدا نه وی چې ما وګناګان نه کولو، زه خبره چې ما را به حساب نه کیدو، آغه شان خو هر کس وی ختم مې چې زه نه وی پیدا. او زم بیا دا خبره کوم چې زه نه وی پیدا، کم از کم د الله عذاب نه کوو بچو. خدای نک بخت دومره بچنګی دی راوړی تا په صحبت دنیا نه پلونه وشي په ما پسې بچی دی. سلاودین ویلکم دی نه نو خود نو چې دنیا ته راشي دنیا نظام سره بچلی نه کنه سومن بوک من فوم لا يرجون بناس دې ته مجيبه خبره دي کنه. به دنیا ته چې راشي کنه به دنیا په اشارو بچلې خزه. دغه خبره دې ماش سيده ټیک ټاک لکه چې دا علیکم السلام راضي کنه. ټیک ټاک لدا دومره خلک را لکه ټیک ټاک کې تیر را تیر شو تی خلکو په باره کې. دغه خلک دې کنه خلک سر از ما ګوره پنځه واړه ګوتې یو شان نه سه خوي سه خنه. سلام علیکم. پنځه واړه یو شاتی کاری ځانم راته یو شاتی کاری. نو دې کې به خپه کیږي نه، به زړه ګړم چې ته څنګه ځان ګړې ته سبل کس ګړې زه بداوم به درته څنګه ځان ګړم او بل څنګه څنګه ګړم. یلا کټ ګوره زدا ایم کنه چې انسان بخپل یو انسان چې خپل نیگیټیو وی کنه هغه د مخامخ کس نیگیټیو کوي. یو انسان چې پوزیټیو وی هغه د ټوله دنیا پوزیټیو کوي. چې هغه آیږي که غلط قسم دی کنه هغه د پوزیټیو کوي. ها به ځان ته ګوري. زه خو هم چې زه ټیک نه یم. بالکل صحیح. زکه خو تا دا خبره کو چې ما د پنځم یو شان ښکاری وګوره ما ته لنډ خلاص زکه ټیک ټاک کې ګرځم کنه چې ټیک ټاک کې ګرځم خو زه خو ټیک سړی نه یم. نو مگر زکا نه مرته وی چې تو ګرځه دا چا قسم در کړی چې تو ګرځه تاسو په پوپړی ودی تو ګرځه تا بچا وی چې تو ګرځه کی نه مگر چا دا خبرې پرې نه عجیب خبرې کې والله. زه تا ته دا ویم کنه دا ټی قصې پرې نه دا تیر تا مړی پزم پینا پوی ګم یار پته نشته مانن سیګرټ نه دې سکل دماغ به کار نه کوي چې چل دې خپل سوال کې خپل جواب ورګي کورونا باخونه ټولو نه بخنه غواړم یا منی ګرده چې ما نه والی بخنه غواړم. تیرو تا خبر را نه وه تی ځان مې خوښ نه دی خبره وام صحیح خبره کوم یار خبره نه نشه او کنه. زه کله کله شاټ شم چې شاټ شم کنه بیا د ځانم نه اورم ځان ته کنځلې کوم قسم در ته خورم دوه ګنټې ځان ته کنځلې کوم چې روانه خبره وره. زه تا ته یو قصه کوم. یو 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 اڅه قصه مې کوله لاړه میمری کارت یو یو کیون خته نو خاصه ته قصه وکه مړې خوږه شانتي قصه را ته د خپل جون په باره وکه. ما سره هیڅ قصه نشته څنګه وروله اوس کو بول کې دومره قصې د سپراتی دي چې څوایم هغه خزه خو زه بلاک کړلم یار ما ته ویل ته ما بلاک کړلې مل بس زه صحیح بلی خپه شو ده نه خپه شو هلته زما جانان نه جوړېږي مال نه ښه زه بلاک یې کړم ته صحیح ده په ټیک ټاک ځکه خو مې زړه راته. وعلیکم السلام. تانکیو محمد.
یاره سبا وایو او دا خبره ده چې ټیک ټاک دا یاره نه زینه دی. ټیک ټاک صرف د گپ شپ دی او چې ټیک ټاک بند شو کنه نو ته د سره وایم چې تا ټیک ټاک استعمال کړی دی. خبره ختمه. ټیک ټاک د یاره نه زینه دی چې ته واټسپ چې ته ټیک ټاک نه واټسپ ته لاړ شه. مطلب چې ته د ټیک ټاک نه تاریخ واټسپ ته لاړ شه لکه پرسنل شه. نمبر یو بل ورکې. دا دا هغه پلیټفارم نه دی خو ډیرو خلکو ته دا ساز کړی دی. څه د وجه نه ټیک ټاک خراب دی؟ دا وجه ده. ټیک ټاک کې خو انبوکس خراب دی کنه؟ انبوکس کې به لمبر ورولېږي واټسپ له به لاړ شي. انبوکس داسې شی دی کنه که د فیسبوک انبوکس شو که د انسټاګرام انبوکس شو که د ټیک ټاک انبوکس شو که د سنیپ چیټ انبوکس هلته چې تر څو ته نه ځي کنه ته که په خپله نه ځي نو تا څوک نه بوځي. خو واټسپ داسې شی دی کنه چې ناچاته وي به ته ځې. لازم خبره چې فیملی به هم درته میسج کوي رور خور به هم درته میسج کوي لازمي به کولاوې. خو دا چې کوم انبوکسونو والا ځي نو دلته ستا فیملی تا ته میسجونه نه کوي. تا اړه نه غواړي مه ځه کنه تا باندې څه زور خو نه دی خو چې چا کې ورانی وي هغه ځي. یو بل ګل دبل آیډیا نه پلیز. خاص ما خبره ته غوږ ونیسه لکه ته اوس مطلب دا دی انبوکس خراب شو لکه اوس ته وایې چې جناکی لمبر در ولېږي ته لمبر ورو انبوکس نه دی خراب دی خلکو استعمال خراب دی یو شی خراب نه دی. نو دا ټیک ټاک نو دا ټیک ټاک څومره خراب شی دی؟ دا جناکی پکې دا څه کوي؟ یو شی خراب نه دی. دا ته خو مې وې کنه یو شی خراب د خلکو خلکو پورې ده چې خلک یې څنګه استعمالوي. د خلکو پورې ده استعمال خراب دی. د چا استعمال صحیح دی نو صحیح دی د چا استعمال خراب دی نو خراب دی. آی کې نه ته څه کولی شې نه زه څه کولی شم. هرچا خپله خوښه ده خپله مرضي ده. اوس زه ته اوس زه یوې جینۍ ته زمری ولم خو بیا خو به ټیک ټاک نه واټسپ له راځي که نه واټسپ له نه چې والله شکیلا خبره نه شکیلا خبره که دا زمری ده او خبره که دا ډالرو ده نو 2019 نه زه هم ټیک ټاک استعمالوم. ما خو تر اوسه د چا لپاره زه لانړم دی ډالر لپاره لانړم زمری لپاره لانړم سپورت لپاره لانړم. تا خلک چې دا اونډا سیوي کې اخلي دا پټراول کوي چې سانه خزې جنګي دي کنه مک. اے نه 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 ټیک ټاک کې سانه جنګي ټولي واده کړي دي ټول بچو موریانی دي. دا به له خوا چې خپل ځان پټ کړی دی چې موږ واده نه دی کړی زموږ بچی نشته دی. الحمدلله زه په خبره په سور سترګو وایم په سره سترګو ګرځم چې الحمدلله زه واده کړی زما بچی دی. او دویمه خبره که ډېر پکې داسې هم دي که نه چې هغې واده کړو واده کړو سره کار نه وي هغې ورسره نکاح نه تړي شکیله هغې ورسره ټایم پاس کوي. لمبر لا واټسپ لا راشه داسې د نه سړی بچی ده. زه به تا ته یوه خبره وکړم حاجی رئیس ویلکم دی. نن سبا اهم څه شی دی؟ اهم لکه مطلب ضرورت څه شی دی؟ ضرورتونه خو ډیر دي مړه څه یو ضرورت خو نه دی. نه نه دغه ضرورت نه یادوم. ضرورت هغه ضرورت زه تا ته یادوم چې د ښځې هم ضرورت دی او د سړي هم ضرورت دی. مطلب د مسلمان هم ضرورت دی د هندو هم ضرورت سیک هم ضرورت دی. ضرورت څه شی دی؟ اول خو هم د پیسو ضرورت دی خو د پیسو نه مخکې عزت مخکې دی که نه پیسې بیا ورپسې دي. آی شاباسي اوس ته لین لا راځم. پیسو مطلب لکه پیسې ضروری دي که نه؟ نو چې ته انبوکس ته اوس زه تا ته ووایم چې زه اوس یو چې سړي ته زمری ووهلم یا سړي ته فلې وکړم یا سړي ته هغه وکړم انبوکس ته ورته لاړ شم واټسپ نو په هغې به زه څه وکړم دلته یې روغواړم ځان له که نه زه دلته هغه درې سوه ډالر راوالم او مصر ته لاړ شم. څه دې خوښه ده؟ داسې صحیح نه ده چې مصر ته لاړ شم ما خو درته ووایي دا د هر چا خپل لاس کار دی. پیسو ضرورت هر چا ته دی خو دای دا مطلب نه دی چې زه انبوکسونو کې هلکانو پسې ګرځم او دای ډالرونو پسې ګرځم او دای ازمرو پسې ګرځم. خدای دې هغه ورځ نه راولي. ماته د عزت ماته د عزت 200 پلی شوې ماته د عزت 1000 پلی شوې ماته د عزت 15000 پلی شوې ماته قبول نه ده. او کوم څه ماته دا قبول نه ده چې زما عزت سره بس خبر وکړي. زه درته وایم چې ما سره د دنیا ګپټران دي سپا خبره غټ نه غټ ګپټران ما سره شته ډېر غټ دي چې هغو په یعنې ټایم باندې میلیونه سرنډنګ کوی شي که نه
هغه ما ته ځان نه دی ښودلی چې زه څوک یم. ٹھیک ده. دویمه خبره دا ده چې هغو لکه یا انبوکس ته یا څه دا ګپټران دومره اوزګار نه دي، دا ښځې اوزګارې دي. دا اوسه ځي واټساپ ته واټساپ نمبر راکړه ګپټر ته. یاره دې کې زه سم نشم ویلې، ما درته خو لنډه خبره خلاصه کړه، دا ستا لاس پورې ده. ټیک ټاک زم استعمالوم، زه خو چا پسې نه ځم الحمدلله، خپل کار سره کار ساتم. او دا خو ده، زه خپل کار سره کار ساتم. ما درته وویل کنه چې ماته 200 پلی کېږي، ماته 500 پلی شي، ماته 1000 پلی شي، 2000 پلی شي. زه په هغې باندې صبر شکر وکړم. ما چېرته د غټو ډیمانډ نه دی کړی، نه مې چا سره یارانه لګولې ده غټ غټ ګفټرانو سره چې نه ته ماته زمری پلی کې لازمي. داسې قسمت سوټ زمانه وو نه دی الحمدلله. بچ څه پلی شو په هغې باندې شکر دی، بس خبره ختمه. او دا تې تر ایسته شي او زمانه سي دا سیمه ته کیږي چې زه به شپه ورځ ونه وباسم. خو بس دا ده چې پل هغه پیدا او راویستې شو، ولې نه شو راویستې؟ تا ته هر څه پته ده، تا ته داسې هر څه پته ده که نه چې ته به مام خرڅه کې. تا ته وایي چې ما ته پته نشته، تا ته هر څه پته ده. ته صحیح ده شکیله، بیا به ګپ لګوو. ښه ما ته بار بار میسجونه راځي زما د ملګري. صحیح ده، بیا ما د ملګري صحیح.